یو خبر تاسو خدمت کې عرض کول غواړم چې دا قسمه پیخ او قتل عام چې کله کیږي د خلکو په ذهنونو کې شکونه پیدا کیږي چې دې مولیانو به هم د چا څه بد کړي دې قاریانو به هم د چا نقصان کړی نو دا ځکه دوی وجلې کیږي دوی به هم یو غټ جرم کړی زما رونو د باجوړ مولا د باجوړ د خاورې اوسېدونکی دی د هغې ښه او بد دی ټول قوم ته معلوم دی چې دا سړی ښه دی او دا بد دی د مړي کړي دی او د نه دي کړي زمونږ تعلق چې دی په دې خاوره باندې جمعیت علما اسلام د علما دیوبند سره دی مونږ دوه جرمونه کړي دي او په دې دا ټول ولس خبر شي چې مونږ ته د هغې دوه جرمونو سزا میلاویږي یو جرم مونږ دا کړی دی چې په دې مخ د ځمکه عام کافر هم نه یو کافر چې په اسلامي ملک کې د اسلامي قوانینو تحت ژوند تېروي د هغې دپاره زما د مینې هغه جذبه ده چې کوم د مسلمان دپاره ده خو هغه کافر د دې کورې زمینه چې هغه د خدایي دعوه کړې ده هغه په مسلمانانو باندې ظلم او جبر کړی دی د هغه لاس د مسلمانانو په وینو باندې سره دي علمای دیوبند د هغه سامراجي کافر مخالفت کړی دی دا زمونږ تاریخ دی که برطانوي انګریز په بري صغیر راغلی و علمای دیوبند یې سینه مخې ته کړه او مرګونه او جیلونه برداشت کړه که روس په افغانستان راغی او بیا امریکا په افغانستان راله زمونږ دشمنی د دغې جابرو بدماشو قوتونو سره ده او چې کله مونږ د دغې قوتونو دشمنی کوو نو هغه مونږ ته خلک پیدا کوي هغه مونږ ته خونخوار قاتلان پیدا کوي او د دغې علماو وینه توی کوي یو زمونږ جرم دغه دی په دغې جرم مونږ وجلی کیږو او په دغه جرم مونږ ته پخر دی دا جرم مونږ مخکې هم کړی نن یې هم کوو سبا یې هم کوو که ټول هم قتل شو خو د کافر کفر او بدماشي ظلم او جبر نه برداشت کوو دا پاکه خبره ده دویم جرم زمونږ دا دی رونو تاسو دې ټول باجوړ اولس ته معلومه ده چې د یو کال نه مونږ د دې باجوړ په خاوره باندې د امن تحریک وچلاو پروس کال په دې ورځو کې منګه د دغې سکاوټ او د دغې کالونۍ مخې ته درنه ورکړه او مونږ یو اصولي مطالبه وکړله چې د باجوړ خلکو ته د امن میلاو شي که الله یې وژني کله چې وژني مړه دی کی خو انسان دې نه وژني او دا حکومت دې حفاظت وکړي د امن چغه مونږ واله په هغې کې مونږ سر وو او مونږ ته هغه وخت هم دا پته وه چې دلته د امن خبره کیږي د هغې سزا مرګي او ما په اوله ورځ هم دا خبره وکړه چونکه مونږ د باجوړ د پاره امن غوښته د هغې امن سزا مونږ ته دا میلاویږي زما محترم وروڼو خو نن هم زه دا خبره کوم د دې ټول باجوړ په مخ کې کوم چې چونکه امن دا زمونږ شرعي حق دی دا زمونږ آئینی حق دی دا زمونږ قانوني حق دی مونږ په دې مرګونو د دغې نارې نه شاته کیږو نه دا ناره به نوره مؤثره وو که تاسو امن غواړئ د باجوړ اولسه د امن د نارې سره به ودرېږئ که نه به ودرېږئ دې سره به ودرېږئ د دې نه بغیر کار نه کیږي د ظالم خلاف به کوئ د جابر خلاف به کوئ دا د باجوړ څه حالات دي رونو په باجوړ کې مونږ د حکومت وجود نه تسلیمو حکومت شته نن یې په دې میله کې سړی مړ نه کړ پرون یې دماکه ونه کړه الله بل پرون یې اناد کلي کې سړی مړ نه کړ خودکش کیږي ینه توی کیږي د هر بازار سړکونه د ینو ډنډونه وګرځېدل او وایي حکومت شته دی دا حکومت زه نه منم ما چې کله دا خبره کړې ده د امن زه دا وایم چې حکومت د خپل دلته وجود ثابت کړي که ته دلته موجود یې د امن امن د پاره لار جوړه کړه د بدامنۍ مخه ونیسه ته چې د بدامنۍ مخه نه شي نیولی ته تشه تماشه کې د باجوړ ینه توی کیږي مونږ ګورې امن صرف د ملا خبره نه ده کړې مونږ د امن د ټول قوم د پاره غوښته نن په ملا باندې بده ورځ ده که په ټول قوم ده دا نن چې په دې میله کې مړ که دا ملا
دا پرون چې په دماکه وکړه دا مولاو دا بل ورشانات کلی کې مړ کړه دا مولاو ارسلی ته خطر ده. نو موږ د ټول باجول د پاره د امن خبره کوله او موږ دې ته ویل چې دا تماشه پریدوي د خدای او د قران خاطر وکي. په سونو ادارې په باجول کې موجود دي د حکومت خزانه او بجټ تباکه په دی باندې چې دې قوم له امن ورکي. تاسو په کم بنیاد د حکومت تنخوا خوري چې باجولی له امن نشي ورکولی، مولا له نشي ورکولی، مشر له نشي ورکولی، کشر له نشي ورکولی، دا تنها حرام خوري که نه خوري؟ نو زما محترم ورونو دغه دو جرمونه موږ کړي دي. که تاسو موږ ته ووایئ چې د کوپر د کاپر د سامراج د امریکې او د روس خلاف مه کوئ، د امن غږ مه کوئ، نن به موږ استعفا وکړو. خو که دا غږ دا زموږ حق وي او به حیثیت د مسلمان موږ له کول پکار دي، نو کوو به که نه به کوو؟ او چې په دې لاره باندې زما شهید کیږي دا شهادت دی، په شهادت باندې موږ ته افتخار دی. او انشاءالله د دې شهیدانو وینه به رایګان نه ځي. دا داسې څه خبره نه ده چې د دې قاتل به نه معلومیږي. د دې قاتل هر هغه سړی دی چې د امن دښمن دی، امن یې نه برداشت کو، د امن ناره یې نه برداشت کوله، د دې قاتل به معلومیږي. او د دې سره به دنیا کې مې حساب کیږي د ذرې ذرې، او په آخرت کې به هم کیږي. دا سره پاره مې چر وینه نه ده. او دا نه څوک د غاښ نه راغلی دی او نه څوک د پښ نه راغلی دی. دا د دې ځمکې د پاسه سړی دی. انشاءالله د دې قاتل مقتولینو، د دې شهداو او د دې مظلومینو د قطرې قطرې حساب به دنیا او په آخرت کې انشاءالله کیږي. جا سپونه برابر کړئ، وخت پوره شو. دغه یو څو خبرې